بسم الله الرحمن الرحيم سراج عارف ما استاسو بدران خدمت کی حاضر ما السلام علیکم دا وحمو موجود دا پیخور جنا پارک کی دا پیخور جنا پارک چکم دے آغا کیو خواه و تاریخی ایسی تا بلخوا دا جلسو جلسو نو مزارو یا مهم ملکس هم گن لیکی گی آنن چکم مزایره دا یا کم احتجاج دین دا بلدیتی نو مندگانو پاکش تیر طول خیبر پخنخوا پاکش بلدیتی نو مندگان راغلی دی ما تقریبا سکم دیر زر پوری بلدیتی نو مندگان دی ویلی چکونسل چرمینان دا تحصیل چرمینان پدی که موجود دی دا کال 2009 لس چکم ایک تو بلدیتی ایک دا خلاب روتی دی اختیارات را منتقلی خلاب دا پندون دا نشوالی خلاب دین علاوه نور مختلف کسم مسائل دی حکومت د بلدیاتی نمائندگان چې کوم مسائل دي هغه بالکل د رندې سترګې لاندې راغلي دي بلدیاتی نمائندگان دا وایي چې دا هغوی غوښتنې نه وي منل شوې احتجاج راوي جاري دي بلکې موټروی او نور چې کوم مختلفې علاقې دي مختلف قسمه چې کوم څومره هم ریلوې روټونه دي هغه به بندوي خپل غوښتنو لپاره تر دې چې خیبر پختونخوا وزیر اعلی سره ملاقات هم شوی په هغه ملاقات کې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی ورته داسې تسلي بخش جواب نه و ورکړی چې د بلدیاتی نمائندگانو مسائل به حل کړي دې وجنه چې کوم بلدیاتی نمائندگان په هغه کې د پاکستان تحریک انصاف او د پاکستان د عوامي نشر پارټۍ نور مختلف قسمه سیاسي ډلې چې کوم د عوامي نمائندگان په دې کې شامل دي او د تراغلي د خپل غوښتنو لپاره په احتجاج باندې لاس پورې کړی دی تر دې چې د خیبر پښتونخوا حکومت او د پاکستان تحریک انصاف چې کوم منتخب نمائندگان یې هغه ته یو ځانګړی ورکړی چې تاسو مې په اله حل کوو خو بیا هم دغه نمائندگان وایي چې زموږ په خپل علاقو کې په خپل کلو کې د سترګو لګولو هم دي ځکه چې خلک ته کارونه غواړي ترقیاتي کارونه غواړي نور مختلف قسمه مسایل واړه واړه مسایل د خلکو د دې وجنه هغوی سره پنډون نشته اختیارات نشته دغه مظاهره دغه احتجاج چې کوم دی دا روان دی او دا احتجاج تر هغه وخته پورې به جاري وي تر څو پورې د بلدیاتي نمائندګانو مطالبات نه وي منل شوي دا وه نننۍ خصوصي خپرونه اجازه غواړو د الله په امان